هیډلاینز تاسو قتل لا وخت تاسو خبر درکو بنو نیو بازار احمد خان علاقہ باغبان نگر کې د ګیس چاودنه شوه را د کوم په نتیجه کې چې یو شمیر زنانه او ماشومان ژوبل شوه دي مقامي زریو تر مخویلی شي چې ګیس په چاودنه کې ژوبل شوه تنډي اچ کیو هسپتال ته منتقل کړي شوه دي زریو جاته کړه چې په کور کې زنانه او ماشومان لپاره ناشته تیارولا چې ناساپی چاودنه شوه را د بنو نیو بازار احمد خان علاقہ باغبان نگر کې د ګیس چاودنه شوه ده کوم نتیجه کې یو شمیر زنانه او ماشومان ژوبل شوه دي مقامي زریو تر مخویلی شي چې د ګیس په دماکه کې ژوبل شوه تنه ډی ایچ کیو هسپتال ته منتقل کړي شوه دي زریو زیاته کړه چې په کور کې زنانه او ماشومان لپاره نشته تیار ولا چې ناساپی دماکه وشوله